سپوږمۍ سپوږمۍ خواهش کوم یو سوال لرم، وای په خپل عمر دې څه لیدلي؟ د انسانانو کړه وړه څه ډول و؟ د عدالت تله په کومه خوا وه؟ سپوږمۍ رښتیا وایه، ته ننداره کوې په هغه وخت کې چې د شپې توره پرده ستا په رنګینو وړانګو خوره وره پرته وي، خو ته په هسکه غاړه په بحر و بر دختو ځنګلو خپروې، د ظالم ظلم ګورې، د مظلوم اوښکې ګورې، خو سپوږمۍ ته هم راته بېوسه ښکارې، چې د ظالم لاس ماتولی نشي، د مظلوم اوښکې وچولی نشي، په پټه خوله په رڼو سترګو ګورې، یې چوپه خوله او هېڅ کولی نشي، یې چوپه خوله او هېڅ کولی نشي.